बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अंदर ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग साजिश्तम लेक्चर था टूर्स त्रिमशय दाखर लेक्चर दे ट्रेवल डिमांड फॉरकास्टिंग मॉडलिंग विथ सलोरम स्टेप या रूट चॉइस दे रूट चॉइस आखिरी लेक्चर दे आखिरी और देखूंगा दे ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसपोर्टेशन दे लेक्चरों दे लड़े हम आखिरी लेक्चर दे नो दिनन दागा लेक्चर सर दिनन दे ट्रांसपोर्टेशन कोर्स तो लेक्चरों ना तक मिल गई नो दागा यार आखिरी लेक्चर दे पर नई लेक्चर के मुंगा दे रोड असाइनमेंट दे पारा या दे लारी दे इंतखाब दे पारा चिकुम तकनीकों ने इस्तेमाल किया अगर तकनीकों ना गुरु चिकुम कुम तकनीकों ने मुंगा ट्रैफिक असाइन कवाई शो ट्रैफिक पुकुम लार बांधे पुकुम तकनीकों से असाइन कवाई शो या और बांधे को अस्तावले शो आप बल दागा दे चिप ट्रांसिट ट्रिप असाइनमेंट सर कम कीजिए दागा मुंग चिप उस अपूरे कुम ट्रिप असाइनमेंट खबर अकवाला दापो शख्सी मटरुनों के या मिसाल टू व्हीलर मोटरसाइकिलों ना या रिक्शा भी या पैसेंजर कार यूनिट अधिकतर वो मटर उन्होंने पारा हो को तरुण सपोरे अगर दे बसुनो या दे मेट्रोगानो दे दे पारा चिकु मिलारे इंतखाबी की या आगाज सरकार दे आगाज जो दो आगाज दे मसला दे दे उस सपोरे मुंगे चिकार कवलो आगाम को पैसेंजर कार यूनिट बांधे कवल या पैसेंजर कार इक्विवेलेंट दे पारम चिकुम लारे ताई नवाली तो आगाज दे दो मटर ट्रांजिट या दे बसों ना और दे मेट्रोगान दे पारम अगर पर जुदा तरीकों बांधे इंतखाबी नहीं मंगा त्रय तरीके लरूचे लारे अगर को असाइन को या लारे इंतखाब को अगर त्रय तकनीक दे ये वता ऑल और नथिंग असाइनमेंट यही ऑल यानी टूल या बिखी ना दिदेगे मतलब जा काम तशरीकाम चित समाना मल्टीपल असाइनमेंट दामना छे मल्टीपाथ असाइनमेंट दामना छे सो लारे मागशे इंतखाब छे कैपेसिटी रिस्ट्रेंट असाइनमेंट या दे ज़र्फियत दे मुमानियत असाइनमेंट दागा दे दागा कोर्स दागा दरियाम मॉडल छे दे दागा कोर्स दे स्कोप ना वतले या दे कार दे मुंगा दागा दो बांदे बास को उच पदो की सरह कम की गी All or nothing assignment tool या बिखी ना इंतखाब चिदे tool या बिखी ना इंतखाब चिदे आगा सरह कम की गी पर दागा तकनीक के tool लागा दे ट्रैफिक tool हुजम चिदे tool हुजम चिदे दिजुनुनो तरमेंजा अगर पर आगो लारो बांदे मावकीगी इजाजा वर्क वाले कीगी छे आगे अगर मिनिमम पात्री या तर टोलो लंड लारवी यानी लगा टोल ट्रैफिक चिदी पदागो लारो बांदे इंतखा पदागो लारो बांदे इजाजा वर्क वाले कीगी या अगर लारे उरते इंतखाबीगी छे अगर मिनिमम आवदी तर टोलो लंड लारे दी या तर टोलो लंड कीमत मसरफ पीकीगी नो टूल असाइनमेंट चले या दे टूलों मटरो दिक्वारा अद्दा का लारे इंतखाबी गी दागा ये दागा दे ऑल माना अद्दा का श्वा चे दे टूलों मटरों नो दिक्वारा आगा लारे इंतखाबी गी चे मिनिमम पात्री आ नथिंग समाना यानी पर आगो लारो बांदी बिखी इजाजा नवर के वाले की गी चागा उग दे लारे दी आगा नथिंग दागे दे पारा दे नो ऑल और नथिंग दा मना चे टूल मटरुनो ता पागो लारो बांदे इजाजा वर्क वाले की गी या टूल मटरुनो ता पागो लारो बांदे दे तक इजाजा वर्क वाले की गी चागा लंडे लारे दे लंडे आओ पुद्दा गोने नथिंग पोगदो लारो बांदे मटरुनो ता हेसी इजाजा न वर्क वाले की गी नो दिनुम नब दगा मतलब खिस्तेल की गी पुझे पाग के पो कला चे मुंगा ट्रैफिक असाइन कर पो कुम लार बांदे इवे लार बांदे किदे शे दे दो जुनों ता अग लार शे ला मटर लार शे मसलन किदे शे दे यव जुन ना मसलन कदा जे यव जुन वखयां दे यव जुन ना द्वयम जुन ता
دا دویم زون وخم او دریم زون تا دا که دریم زون وخم نو په دغه لینکونو باندې دغه دی هغه مجموعه د والیم یا د حجم مجموعه د موټرو هغه دغه د دواړو لینکونو د مجموعې نه پیدا کیږي. مثلا په دغه لینک باندې کیدای شي دویم زون ته کیدای شي 1500 هغه لاړ شي موټرونه لاړ شي او د اول نه دریم ته کیدای شي 1400 موټرونه لاړ شي. دا 1400 د دغې لارې نه هم تیریږي د دغه لینک نه نو 1400 نو د دغه لینک کپیسیټي چې پیدا کیږي د دغه او د دغه د مجموعې نه پیدا کیږي په دې باندې به 1500 لاړ شي. نو د دغو لینکونو د هغه دپاره د فلو دپاره مونږ دغه د ټولو لینکونو چې هغې نه تیریږي هغه باید سره جمع کړو چې د زونونو تر منځ کوم والیم هغه کیږي یا کوم فلو انټرچینج کیږي هغه باید سره جمع کړو. دغه یو مثال دی د اول زون نه په دغه آل اور نتنګ اسایمنټ کې د اول زون نه دویم زون ته 800 متره ځي. دا پسنجر کار وهیکل دی پسنجر کار یونټ. د دریم زون ته 1500 متره ځي. څلورم زون ته هغه تیر مثال کې مې چې کومه هغه جوړه کړې وه مینیمم ٹریم چې هغه کړې وه جوړه کړې وه هغه ٹری دی په هغې کې د اول زون نه ټولو زونونو ته دومره پسنجر کار یونټ دی. پسنجر کار یونټ په یو ساعت کې دی خو چې ورته متوجه وایي مونږ هلته څلورویشتو ساعتونو دپاره هغه کالکولیشن کوله په ځینو ځایونو کې په سرویګانو کې چې ډیټا راټولوو. خو دلته اوس مونږ چې اساین کوو په هر ساعت کې موټرونه اساین کوو چې په یو موټر کې د دغه لینک نه څومره موټرونه تیریږي. نو د دریم ته 1500 ځي, څلورم ته 600 په ساعت کې ځي او پنځم ته 200 په ساعت کې ځي. مونږ ته چې ښایي دی نو مونږ د کپیسیټي وګورو چې د لینکونو تر منځ کپیسیټي څومره هغه کیږي یا په هر لینک باندې څومره موټر راځي په یو ساعت کې. ځکه چې د اخري کې مونږ د کپیسیټي سره دغه شی هغه کولی شو مقایسه کولی شو چې مونږ د لینکونو یا د لینونو کپیسیټي هم معلومه شي. نو د اول نه دویم ته د اول خو دغه دی اول نه دویم ته دویم دغه دی نو اول نه دویم ته دغه لاره دی. د اول نه باید شپږم ته راشي, شپږم نه باید اووم ته راشي, بیا باید دویم ته زوم ته لاړ شي. دا خو نوډونه دي. نو دغه 800 موټرونه دلته ځي. د اول نه دریم زوم ته هم په همدې لینک باندې ځي. نو هغه 1500 دي. نو 1500 دا هم جمع کیږي. نو د دغه لینک هغه چې شو په دغه لینک باندې چې په یو ساعت کې څومره موټر راځي هغه به 1100 وي, ځکه چې 1500 دغه پرې راځي د اول نه او 800 چې دغه دویم زوم ته راځي دغه پرې راځي. نو دلته به په ساعت کې 1150 موټرونه وي او په دغه نورو باندې د اول نه څلورم ته شپږ سوه موټرونه په ساعت کې ځي. نو هغه 600 په همدغه یو لینک باندې ځي او د اول نه پنځم ته په 200 موټرونه ځي. خو دغه لینک نه د اول نه تر شپږمه پورې په دې باندې دغه ټول حجمونه ځي. 800 هم ځي, 1500 هم ځي, 600 هم ځي, 200 هم ځي. د دورو ټول هغه چې دی حجم چې دی دغه نه په یو ساعت کې 2100 موټرونه تیریږي. نو مونږ اوس د دغې تصویر غوندې مونږ کولی شو چې ځان ته په هر لینک باندې د موټرونو تعداد په یو ساعت کې مشخص کړو چې د هماغوی کمپیریزن بیا د هغه سره وکړو, د هغه اصلي کپیسیټي سره یې مقایسه کړو چې د اصلي کپیسیټي نه په کوم ځای کې وانه وړي. مثلا که چېرته دغه لینک اصلي کپیسیټي د 2100 نه هغه وي کمه وي, نو بیا واضح خبره ده چې دلته هغه د لارې بندش رامنځته کیږي. او که چېرته د دې کیپیسیټي د 2100 نه زیاته وي نو بیا کومه ستونزه نشته کې. همدغه رقم د دغو ټولو لینونو یا لینکونو کیپیسیټیانې باید مونږ ته معلومې وي چې بیا دغه اسایمنټ نه وروسته مونږ ته هغه د اصلي کیپیسیټي یا لیول آف سرویس په کوم حالت کې دی د هغې د تحلیل دپاره مونږ ته یو واضح تصویر په مخې کې وي چې د مونږ کیپیسیټي په کوم لیول کې دی او د مونږ په لینکونو باندې هغه موجوده په ساعت کې فلو څومره دی چې سره مقایسه یې کړو.
دغه طریقه چې دی دی آل اور نتنګ طریقه چې دی دغه ارزانه طریقه دی او زره اجرا کیږي. په دې کې هغه هغه داسې فرض کیږي مونږ داسې فرض کوو په دې طریقه کې چې دغه کومه کیپیسیټي دی هغه چې دی لین چې دی هغه لوړه دی یعنی هغې ته نه رسیږي چې مونږ هر څومره انتخاب وکړو د موټرو هغه کیپیسیټي هغې ته نه رسیږي او په دې لارې باندې هغه د لارې بندونه د لارې بندش هم رامنځته کیږي. دا فاصلې دی هغه د سفر جوړوونکو هغه دی انتخاب دی ځکه چې سفر جوړوونکي دغه لاره هغه کوي انتخابوي هغوی د کیپیسیټي هم په نظر کې نه درته نیسي او هغوی دا هم په نظر کې نه درته نیسي چې دلته هغه کیږي لاره بندیږي که نه بندیږي. نو هغه ځکه په هر صورت همدغه لنډه لاره انتخابوي که دغه لنډه لاره وي د دغه ځای نه چې هر څوک سفر کوي دغه لاره که اوږده لاره وي نو هیڅوک دغه فکر نه کوي چې د دې دلته کنجیشن رامنځته کیږي یا د دې کیپیسیټي څومره دی. نو دغه شیان په نظر کې نه نیسي خلک همدغه هغه انتخابوي لاره انتخابوي. د دې ریزلټ هم چې دی یا نتیجه هم چې دی اسانه دی او په ښه شکل دی سړی هغه کولی شي لیدلی شي په اسانه. خو د دې یو هغه چې دی ډیسډوانټیج یا هغه تاوان چې دی تاوان یې په اصطلاح دغه دی چې که چېرته دغه د ټریول امپیډنس یا د هغه د سفر وخت د سفر وخت کې د کومو لارو که چېرته ډېر کم تفاوت موجود وي مثلا د اول نه که زه دویم نوټ ته ځم دویم نوټ ته یوه لاره مثال دغه موجوده دی یوه نه دوو ته یوه لاره کیدای شي دغه موجوده وي مثلا که په دې باندې وخت پنځلس دقیقې وي او په دې باندې وخت څوارلس اشاریه پنځه دقیقې وي نو دا ډېر کم تفاوت دی دغه ډېر کم تفاوت دی. مونږ چې کوم الګوریتم په هغه کې چې کوو اپلای کوو په هغې نه مونږ دغه هغه نیسو دغه لاره نیسو او دغه لاره هم د ډېرو موټرونو په واسطه انتخابیږي خو دا په اصلي په دغې طریقې کې د پامه غورځول کیږي صرف د نیمې دقیقې په خاطر د نیمې دقیقې په خاطر د دغه په دغه الګوریتم کې دغه د نیمې دقیقې په خاطر دغه لاره مونږ بیخي په نظر کې نه نیسو ځکه چې شارټ پات په نظر کې نیسو او هغه هم د نیمې دقیقې د کمښت په وجه باندې. نو هغه کوم عملي هغه چې دی کوم عملي میدان چې دی چې په لارې څوک سره کم انتخابوي دغه نیمه دقیقه خلک بیا په نظر کې نه نیسي که چاته معلومه وي چې په دې کې زه په پنځلسو دقیقو کې رسېږم او په دې کې څوارلس اشاریه پنځه دقیقو کې نو بیا دغه خلک دغه لاره هم انتخابوي. مګر مونږ په دې طریقې کې په دغې لارې باندې هېڅ هغه نه لرو ټرافیک اسایمنټ نه لرو یا په دې باندې د سفر جوړونه مونږ بیخي صفر نیسو. نو دا هغه یو هغه دی یو ډرابیک یا ډیسډوانټیج دی چې د ډېر کم تفاوت په وجه باندې د ټریول امپیډنس د ډېر کم تفاوت په وجه باندې مونږ بیخي هغه بله لاره د هغه نه غورځوو د پامه غورځوو. په ملټیپل اسایمنټ کې بیا څه شی کیږي مونږ خو په آل آر نتنګ اسایمنټ کې داسې هغه کوو داسې فرض کوو چې هماغه لنډه لاره ټول خلک هغه کوي سلیکټ کوي صحیح ده خو په حقیقت کې په حقیقت کې بیا دغه رقم نه دی ځکه د هغه دپاره د خلکو دپاره ډېرې لارې موجودې دي او د هغو ډېرو لارو انتخاب که څه هم ټریول امپیډنس یا د سفر وخت کیدای شي جګ وي خو خلک هغه لاره انتخابوي. نو ځکه بیا هغه چې دی آل آر نتنګ اسایمنټ واقعي شکل نه دی واقعي شکل ملټی پات اسایمنټ دی چې که څه هم په ځینو لارو باندې سفر وګرځوي خو خلک انتخابوي. داسې الګوریتمونه موجود دي دغه رقم الګوریتمونه موجود دي چې د لارې په اوږدو کې دغه کوم وخت چې مصرف کیږي د دې په تناسب باندې خلک هماغه لاره انتخابوي. څه معنا مثلا د دغې نقطو ترمنځ دوه لارې موجودې دي یوه دغه لاره موجوده دی یوه دغه لاره موجوده دی که د دې وخت لس دقیقې وي د یو نه دوه ته او د دې لارې وخت مثال دولس دقیقې وي کیدای شي که چېرته مونږ سل پسینجر کار
پسنجر کار یونټ پر هاور په دغه باندې سفر وکړي، دغه د لسو دقیقو والا کې کېدای شي مثال اویا فیصد خلک دغه انتخاب کړي ځکه چې لنډه لاره ده، او کېدای شي دغه دولس دقیقې چې اوږده لاره ده کېدای شي دغه پاتې دېرش فیصد هغه چې دي خلک چې دي دغه لاره انتخاب کړي. یعنې د دوی ترمنځ دغه کوم انتخاب چې کېږي دغه د دوی د ټریول امپیډنس په هغه باندې کېږي په نظر کې نیولو سره کېږي چې هغه چې لنډ دی ډېره فیصدي هغه خلک انتخابوي هغه لار انتخابوي، او چې کم چې هغه دی چې زیات دی هغه چې زیات وخت ورباندې لګېږي هغه کم خلک انتخابوي، او دغه یو په یو ترتیب مثلا کېږي که چېرته دا لارې جو ډېرې وي مثال هغه ډېر کم وخت دپاره به اول زیاته فیصدي اول خلک هغه کم وخت چې پرې لګېږي هغه خلک د انتخاب کوي. په دویم نمبر کې به ډېره فیصدي هغه خلک په انتخاب کې چې هغه دویم نوبت کې زیات مصرف ورباندې کېږي یا زیات وخت ورباندې لګېږي، همدغه رقم اخري نوبت کې به هغه لاره وي او کم فیصدي به هغه خلک انتخابوي چې زیات وخت ورباندې لګېږي. نو د دې مسلې د پوهېدنې دپاره چې ایر ون او ون کیوب یو هغه پیشنهاد کو یو الگوریتم پیشنهاد کو، په دغه الگوریتم کې دغه د دوی دیوه ټریول امپیډنس مارکوس چې څومره وخت دی دغه ټریول ډبلیو چې دی هغه ټریول امپیډنس دی، یعنی د اول زوم نه دغه یو چې دی د اول زوم نه دی مثال دی یو زوم نه زه کوم زونو ته ځم جی زوم ته ځم مثال دغه ار یو زه جی خیم دغه کوم زوم ته ځم جی او په کومه لاره باندې انتخابوم کومه لاره آر لاره دی، او د دوی د ټریول امپیډنس د مارکوس یعنی یو په ډبلیو د دغو د مجموعې نه یو په ډبلیو ون جمع یو په ډبلیو ټو جمع یو په ډبلیو تھری همدغه رقم په سو هغه کې په صورت کې به یو په ډبلیو آی شي جی شي وخی، نو چې د کومې لارې نه انتخاب وي او د اول زوم نه ځي نو دغه رقم موږ کولی شو چې د هر یوه دپاره فیصدي پیدا کړو، د هرې لارې دپاره فیصدي پیدا کړو، آر به د لارو شماره وي چې د کوم لارې په واسطه انتخابېږي. راځئ د دغې فارمول د پوهېدنې دپاره دغه مثال کار وکړو. دغلته د اول زون نه یا د اول نوډ نه دغه هغه ځي کیپیسیټي پریکټیکل کیپیسیټي د لینونو دومره دی د اول نه یولس ته چې کوم لینک دی مثال د اول نه یولس د دې چې کوم لینک دی د دې کیپیسیټي نه هزاره دی او په دې باندې درې دقیقې وخت لګېږي د یولسو نه پنځلسو ته مثال د یولسو نه پنځلسو ته په دې کیپیسیټي اووه زره دی او څو دقیقې وخت لګېږي دوه دقیقې دغه هم مشو د یولسو نه دولسو ته بل لین دی دولس د دې وخت په دې باندې سفر وخت څومره دی دوه دقیقې او کیپیسیټي اته زره همدغه رقم دغه ټری چې جوړه کوي دغه هغه به دا شکل ترې جوړېږي د اول نه یولسو پورې د یولسو نه پنځلسو پورې د یولسو نه دولسو پورې دغه ټری چې جوړېږي او اخر هم شلم نور ته دغه باندې وایي 9000 موټرونه یا 9000 پسنجر کار یونټ اساین کوي د فیصدي په لحاظ چې په دغه لاره به څومره فیصدو په واسطه انتخاب شي او دغه لاره به څومره فیصدو په واسطه انتخاب شي په دې هغه ملټیپل پات اساینمنټ په واسطه د یو او شلو ترمنځ، یعنی یو نه شلو ته موږ په دوو لارو باندې رسیږو په دغې لارې باندې د یو نه یولسو ته ځو د یولسو نه دولسو ته ځو د دولسو نه شپاړسو نه شل دغه هغه اوله لاره شوه. په دویمې لارې کې موږ د یو نه یولسو ته ځو د یولسو نه پنځلسو ته ځو پنځلس نه اتلس او اتلس نه شل نو دغه ټریول امپیډنس په نظر کې نیولو سره څومره مټر به د دې لارې نه لاړ شي د اول لارې نه او څومره به د دویمې لارې نه لاړ شي د دې ټریول امپیډنس که پیدا کړي درې دوه پنځه درې اته دوه لس په دغې لارې باندې ټول سفر چې دی لس دقیقې دی او په دغې لارې باندې ټول سفر چې دی پنځه
15, 9, 2, 11 نو په یوه لارې باندې 11 دقیقې دی او په بلې لارې باندې 10 دقیقې دی. دغه اوله لاره دغه 10 دقیقو والا انتخاب شوی، نو دغې ته زه اول وایم، دغې ته زه دویم وایم. نو په اولې لارې باندې ټول وخت چې شو 10 دقیقې شو، او په دویمې لارې باندې ټول وخت چې شو 11 دقیقې شو د اول او د شلو ترمنځ. نو اوس د اولې لارې نه چې څومره فیصد خلک استفاده کوي هغه به شي 1/10، ځکه 1/ امپیډنس، او په مخرج کې 1/ امپیډنس د اول جمع 1/ امپیډنس د دویم، نو دا به شي 2.5/4 فیصد. 2.5/4 فیصد خلک به د دغې غنې استفاده کوي. نو د 9,025.4 فیصد به 4,014 پسنجر پر یونیټ پر آور دغه لاره انتخابوي. 4,014، نو دلته به شي 4,014 دغه لاره به انتخابوي. او دویمه لاره چې دی، دویمه لاره به د هغه په واسطه انتخاب شي. د یو نه چې 2.5/4 فیصد منفي کړو، نو 4.6 فیصد به شي، په هغې باندې به 4,200 متره شي. نو دغه کې اوس کیپیسیټي سره مقایسه کوای شئ. د هغه کیپیسیټي خو زیاته دی، د دې کیپیسیټي خو د اول نه تر 11مه پورې کیپیسیټي چې دی 9000 دی، 9000 کیپیسیټي لري. نو دغه دواړه دغه لینک چې 9000 ورنه تیریږي، یعنی دغه چې جمع کې او هغه دویم هم جمع کې، دا 4,200 دا چې جمع کې 9000 کېږي، نو د دغه لین نه چې دی 9000 موټر تیریږي په ساعت کې، ځکه د یو او د 11 ترمنځ کیپیسیټي هم یو هغه دی، نو هغه د کیپیسیټي په لیول کې تیریږي. خو دا نور هغه زیاتې دي، کیپیسیټي مثلا د 11 نه تر 12 پورې کیپیسیټي که موږ وکړو، د 11 نه تر 12 کیپیسیټي پورې، د ده کیپیسیټي 8000 دی، اکچوال کیپیسیټي 8000 دی، خو د دې نه تیریږي په ساعت کې 4,200 متره، یعنی ډېر ښه لیول آف سرویس کې دی. صحیح ده، یو دغه ځای چې دی په خراب لیول آف سرویس کې دی، یعنی کیپیسیټي هغه لیول ته دغه کوم فلو چې دی په ساعت کې دغه 9000 ته ورسېد، او دا د کیپیسیټي لیول دی. کله چې کیپیسیټي لیول او د فلو لیول سره برابر شي، تقریبا نو لاره په بندېدو راځي. نو مونږ د دغې طریقې نه کولی شو چې داسې مختلفو لارو ته د دغه فارمول په واسطه هغه پیدا اساین کړو، ټرافیک اساین کړو. نو دغه ټول لینکونه چې دی وایي سفیشنټ کیپیسیټي لري، خو د اول نه یولسم لینک ته متوجه شئ چې هغه کیپیسیټي ته ورسېد. دغه دریم ماډل چې وایي چې کیپیسیټي ریسټرانډ اساینمنټ، او دریمه طریقه یې دغه د دغه کورس دی، هغه نه خارج ټیلیسکوپ نه خارج دی، نو موږ ځکه ور باندې بس نه کوو. دغه ترانزیت هغه چې دی اساینمنټ چې دی، یا د بسونو کوم سفرونه چې دي، یا د میټروګانو کوم سفرونه چې دي، دغه د لږ هغه د مختلف دي. دغه اوسه پورې چې مونږ وویل دغه ومې ویل چې پسنجر کار یونیټ اسایمنټ دی. مونږ ټول هغه چې دي ټریپونه چې دي هغه پسنجر کار یونیټ ته اړوو، او بیا هغه هغه کوو اساین کوو. نو او دا یو څه کمپلیکس هم دی، داسې پیچلتیا لري. د دې وجه دغه هغه دی، په دغه وجه دی چې ولې د دې کمپلیکس دی، یا په کومو ځایونو کې ترې مختلفې دی. دغه د هغه چې دی نیټورک د ټرانزیت کوم هغه چې دی سرویس چې دی، یا د هغوی کومې لارې چې دي، دغه د هغه نه دغه شخصي موټرونو نه دغه نه هغه دي مختلفې دي، ځکه شخصي موټر د تا خپل هغه کې دی، په لاس کې دی، هر شی کوای شي، مګر بس یا میټرو د تا په لاس کې نه دی. او بل دا دی چې په هغه کې مونږ په پسنجر کار یونیټ کې مونږ ته نوډونه وو، هغه مو په انټرسیکشنونو کې، مثلا یو انټرسیکشن او بل انټرسیکشن مونږ نوډ نیولی وو، دام نوډ وو او دام نوډ وو. خو په هغه کې په بسونو کې، یا په ټرانزیټ کې، یا په میټرو کې، دلته هغه د اسټیشن دی، دغه ته د دوو انټرسیکشنو ترمنځ کې دیشي دوه یا درې هغه وي چې وي سټاپونه وي،
او په ترانزیت کې بیا یا په ترانزیت ټریپ کې بیا دا آر سټیشن چیرې نوډ نیول کیږي آر سټیشن چیرې نوډ نیول کیږي نو دا هغه دی دا یو خبره ده چې باید متوجه یو او بل دا ده چې بسونه چې دي اکثره د شخصي موټرونو سره په یو هغه باندې روان وي یو سرکونو باندې روان وي دا خپله هغه دی پیچلتیا ده چې دوی د هغه سره د نورو موټرونو سره هغه لینکونه هغه کوي شیئر کوي نو ځان ته هغه نه لري اکثره بسونه چې دي ځان ته سرکونه نه لري دغه هغه چې دی د ترانزیت اسایمنټ چې دی دغه د دوی هغه چې کېږي حساب چې کېږي دا د دغه د کسانو په هغه کېږي په شمار باندې کېږي او په کوم هغه چې و مخکې چې موږ کوم ټریپ اسایمنټ وو په هغه مې وویل چې هغه پسنجر کار یونیټ باندې کېږي نو دا هلته اوس بیا د نفرو هغه دی شمار دی موږ مثلا د پبلک ترانسپورټ کې د بسونو لپاره مثلا وایو چې د اتو نه تر نهو بجو پورې سل نفر یا دوه سوه نفر د بس په واسطه سفر جوړوي نو د هغو د سلو یا دوه سوه نفرو په واسطه دپاره هغه کوو تحلیل کوو خو په پسنجر کار یونیټ کې بیا موږ هغه نفر په د موټرونو شمار ته هغه کوو اړو نو په دې کې هغه د مسافرو شمار دی او بل دا ده چې په هغه کې په ترانزیت اسایمنټ کې دغه د بس سټاپ ته یا د میټرو سټیشن ته د رارسېدلو وخت او د بس سټاپ نه یا د میټرو د سټیشن نه د وتلو وخت دغه وخت هم مونږ په ټریول ټایم کې یا د سفر په وخت کې هغه ته وایي حسابو نو هغه وخت هم هغه لري دغه عناصر هم لري چې یو د سفر د خپله د سفر هغه د موټر په منځ کې یا د بس په منځ کې چې کوم وخت تېروي هغه سره مخکې چې دغه سټاپ ته څوک راځي دا وخت هم باید ورسره جمع کړي او بیا د سټاپ کې چې ښکته شي هغې نه چې ته کوم ځای ته ځې په پښو باندې یا په بل څه کې هغه سفر هم باید ورسره جمع کړي نو د هغې هغه ټریول ټایم هم په بیا په هغه اصلي جنرالایز کاسټ چې کوو یا ټریول امپیډنس چې کوو په هغې کې باید ورجمع شي نو دغه کمپنینټس هم لري بل دا دی چې مسافر هم ډیر وخت د دوه نقطو ترمنځ بدلیږي یا مثلا لاره بدلوي په یوه سټاپ کې ښکته شي مثال بل هغه ته ځي بل لاره انتخابوي رو راوټ بیخي بدلوي یا مثال موډ بیخي بدلوي نو دا هم کېږي او کله کله کېدای شي په نیمو ځایونو کې مثال خپل هم ډرایوینګ وکړي نو مثلا هغه ته چې راځي سټیشن ته چې راځي کېدای شي د هغه په واسطه لاړ شي خپل ډرایوینګ وکړي یا د سټیشن نه چې بیرون کېږي خپل ډرایوینګ وکړي نو دغه شیان هم پکې شته چې هغه هم هغوی ته هم باید هغه وشي پام وشي په تحلیل کې په شخصي موټرونو کې چې دي د هغوی نیټورک تر اوسه پورې چې موږ تحلیلول او په هغوی کې دغه د پیسو کوم قیمت چې دی چې موږ جنرالایز کاست پیدا کوو هغه د هغه فیول اعظم د تیلو د هغه سره د مصرف سره د تیلو د مصرف د نیګانه چې څومره مصرف کېږي او یا موږ په ټول پلازو کې مثال څومره پیسې ورکوو یا په پارکینګ کې څومره پیسې ورکوو د دغو سره تړلی دی خو په هغه کې چې دی په ترانزیت سرویس کې چې دی یا په ترانزیت کوم خدمتونه چې دی لکه د بس او د میټرو په دې کې چې دی بیا د دوی د کرایې هغه د اندازه دی چې مثال څومره کرایه موږ ورکوو د هغې د کرایې نه موږ هغه منیټری یا د پیسو کوم قیمت چې دی هغه پیدا کوو نو د سفر دپاره د دې قیمت د هغه نه پیدا کېږي د کرایو نه او په شخصي موټرونو کې بیا د تیلو مصرف چې موږ کوم ځای کې پیسې ورکوو په ټول پلازې کې یا پارکینګ کې څومره پیسې ورکوو هغه ټول ورسره تړلی دی په هغه کې په شخصي موټرونو کې دغه د هغه چې دی د کومه موټر استعمالوو یا موټر سایکل استعمالوو هغه چې په پارکینګ کې چیرته درو او بیا هغې نه وروسته که چېرته موږ هغه ته ځو ترانزیت سټیشن ته ځو یا بس ته انتقالیږو یا میټرو ته انتقالیږو دغه قیمت باید ورسره جمع شي په هغه کې په هغه عمومي کاسټ کې په ترانزیت پسې ځکه چې موږ همدغه د ترانزیت د وجې نه دغه پارکینګ کې دغه مصرف کوو
په ځینو ځایونو کې کېدای شي نور سیکشنونه یا نور لارې موجودې وي یا موازی لارې کېدای شي موجودې وي د اوریجنل ډیسټینیشن ترمنځ. د په ترانزیت کې هم دغه امکان لري چې مثلا دوه رقمه بس په دوو مختلفو لارو باندې لاړ شي یوه ځای ته، نو هغه هغه امکان هم شته. یعنی یو بس نه وي، انتخابونه کېدای شي دوه یا درې دانې وي. دغه هغه چې دی د دوی ترمنځ دغه انتخاب چې دی یا د دوی ترمنځ دغه کوم تغییر چې دی، دا اوس مسافرو ته هغه دی مسافرو پسې اړه لري چې دوی کوم یو هغه کوي، کوم یو ته ترجیح ورکوي یا د دوی انتخاب سره کم کوي. دا خپله هم هغه دی خپله د دغه انتخاب چې دی دا یو هغه ته ضرورت لري، ډیټایل اسایمنټ میتود ته ضرورت لري چې مونږ سره کم کولای شو چې مثلا په دوو مختلفو ترانزیت سیستمونو کې خلق کوم یو باید استعمال کړي. دا خپله یو ډېر هغه دی پیچلی کار دی یا سخت کار دی. نو ډېره زیاته مننه دغه د ټرانسپورټیشن انجینری چې نن هغه آخري لیکچر وو. نو په دغه لیکچر کې ما خپله هڅه وکړه چې هغه د خپل چې څه شی مې پکې زده وو یا په کاریکولم کې څه شی وړاندې کېږي د هغې مطابق مې هڅه وکړه چې ښه ښه شیان راټول کړم او تر تاسو یې در ورسوم. نو زه نه وایم چې دغه به هغه بهترین شیان وي، کېدای شي نه سل فیصده هغه یم، باوري یم چې تر ډېر بهترین شیان شته دي په ترانسپورټیشن انجینری کې. خو ما د خپل وس او د خپل توان مطابق هڅه وکړه چې هغه مواد چې په کاریکولم کې شته دي او کاریکولم کې ښودلي دي هغه په ښه شکل راټول کړم او کوشش وکړم چې هغه ښه شکل تشریح کړم. په ځینو ځایونو کې زه پوهېږم ځکه زما دغه اصطلاحات چې دي اکثره هغه دي انګلیسي دي، ما چې زده کړي هم دي په انګلیسي مې زده کړي هغه اصطلاحات او د هغې ځنه وخت هغه په ملي ژبه کې هغه بیانول راته سخت وي. دغه شی ما پخپله په ځان پسې هم نوټ کړی دی او تاسې به هم شاید ورته متوجه شوي وای. زه انګلیسي هغه ټرمینالوژیانې ډېرې وایم او هغه ملي ژبو کې داسې بهترین لفظ نشم ورته پیدا کوی چې زما هغه زړه اوبه پرې وڅښي. نو ما کوشش وکړه تر خپله وسه پورې چې تدریس یې کم نور. نو تاسو پسې اړه لري چې څومره هغه کوی، څومره څه شی ترې زده کوی شی او څومره ګټه درته کوي. نو نور تاسې ما ته دوا کوی او زه به تاسو ته دوا ورکوم. ښې چارې، ډېره زیاته مننه.